بسم الله الرحمن الرحیم. هغه ملګري چې زموږ چینل سره نوي چینل نوی سبسکرایب کړی ده ترې مننه کوو او ویډیو در سره لایک کړي تر څو موږ وکولی شو د همغه ستاسو د لایک په بنیاد باندې ستاسو د ویډیوګانو د کتلو او کمنټ په بنیاد باندې موږ وکولی شو نوې او له دې نه ښې ویډیوګانې تاسو ته جوړې کړو. زموږ نننی درس په د وینډوز په درسونو کې به نن تاسو ته دغه ډایلاګ باکس وایو. دې ډایلاګ باکس کې اول کوم کارونه کېږي موږ به یو یو تاسو ته بېل بېل تشریح کوو. کله چې موږ په ډیسکټاپ ته راځو او رایټ کلیک په ډیسکټاپ باندې موږ دا ډایلاګ باکس خلاصېږي. له ویو نه شروع کېږي. ویو لکه څنګه چې موږ مخکې ویلي دي د کتلو په معنا ده یا د ښودلو په معنا ده. څه شی ښودل؟ دلته چې هر څه موجود دي یا معمول دغه آیکنو په باره کې دوی تاسو ته ډېر معلومات درکوي. ویو زه وایم اول راځم لارج آیکن. دغه آیکنز چې کوم دي دا ماته غټ کړه. که ستاسو سترګې ضعیفه وي یا نه یې شي لیدلی یا لیدلو کې مو څه مشکل وي کولی شي د آیکن نور هم غټ کړي. او که وایي میډیم آیکنز متوسط آیکن یعنې هغه برابر اندازه چې کوم عادي په سمال آیکن له دې نه هم وړوکی کوي یعنې دا یې هغه وړوکی سایز ده. بیا راځو ویو ته. ارینج آیکن. که چېرته دغه آیکن موږ دې خوا راواچوو ګوره نه راځي. موږ یې د یعنې هغه ارینجمنټ نه یې نشو ویستی ترتیب نه یې نشو بېلولی. خو کله که دغه سلیکټ نه وي دته آټو ارینج آیکنز سلیکټ نه وي ته اوس د آیکن ارینج ته وړلی شي هېڅ مشکل نه جوړوي. خو که کله دې باندې راشي او کلیک وکړي دا درته ارینج کوي خپله یعنې منظموي وی. بیا او ورټیکل لاین په باندې دا سیټ شوي دي نو د ګریډ مطابق دا درته موومنټ ورکوي یعنې په ګریډ د ګریډ په مطابق باندې درته موومنټ ورکولی شي یعنې دې ځای کولی شي یا ښورولی شي. شو ډیسکټاپ آیکن ماته د آیکن د ډیسکټاپ هېڅ مه ښیه. مخکې دا سلیکټ و کله چې چیک باکس لګېدلی وي یعنې دا موږ ته یې وښیه. اوس زه دا کلیک کوم بېرته به ماته ښکاره شي. راځم سورټ بای. سورټ بای معنا دغه آیکن د څه شي په طریقه یا په کومه طریقه تاسو سورټ کوئ یعنې په ترتیب یې کوئ. زه راځم بای نیم په نوم باندې ترتیب که صحیح ده. کله هم چې ته کته راځې بیا راځه دلته کلیک وکړه بای نیم کلیک کړه بېرته به خپل نوم حالت ته ځي. یو ځلې ډیسینډینګ آرډر ته ځي بیا اسینډینګ آرډر ته ځي. صحیح ده. ګوره اوس دلته موږ ته ښکاري چې دا اوس ډیسینډینګ آرډر و اسینډینګ آرډر ته راغلی. زه راځم بای سایز. سایز چې د کومې وضعیت وي هغه به بره کله ولي کله به یې لاندې راولي یعنې که اسینډینګ وي بره به ځي که ډیسینډینګ وي لاندې به راځي. سایز یې موږ ورته کلیک وکړه بېرته په دا بل حالت شو. آیټم ټایپس. د آیټمونو په ګوره دا معمول موږ په ډاکومنټ ته که لاړ شو دا کیدای شي موږ ته له دې نه ډېر ښه ښکاره شي. زه راځم دلته ډاکومنټس ته. زه دلته اوس راځم ورته وایم سورټ بای ټایپ. دلته ګوره دا موږ ته معلومېږي چې څنګه سورټ کوي. سورټ بای ټایپ ګوره هلته په ډیسکټاپ کې ځکه نه ښکارېږي چې هلته موږ ډېر ټایپ آیټمز نه لرو یعنې ډېر مختلف قسم اپلیکیشن شیونه نه لرو نو دا موږ ته ډېر دلته نه معلومېږي. ډیټ موډیفاید په کوم تاریخ کې چې پکې تغییر راغلی یعنې هغه ترتیب باندې برابر کړه په کوم تاریخ کې چې تغییر پکې راغلی مخکې او وروسته یې کړه. د ډیټ باندې یعنې اسینډینګ و ډیسینډینګ بای ډیټ که چېرته موږ په کوم ډیټ کې تغییر پکې راوړي هغه چې آخرنی موږ پکې تغییر راوړی ده هغه بره بوځه یا یې لاندې بوځه. له ټولو معمول موږ بای نیم کاروو ځکه دا سره یا بای ډیټ. ریفریش دغه صفحه یا همدغه ډیسکټاپ یو ریفریش کړئ. پیسټ او پیسټ فیشن
دا هغه وخت کار کوي کله چې ته یو شی کاپي کړې رایټ په کلیک کوم زه راځم کاپي اوس دلته راځم پیسټ معمولا دغه د دې یو کاپي پیسټ کوي پیسټ سیشن ته راځم از شارټکټ یې پیسټ کوي د دې آیکن او د دې آیکن ترمنځ ډېر تفاوت او انډو کاپي هغه اخرنی کوم عمل چې تاسو کړی وي هغه څنګه کوي بیرته انډو کوي انډو راځو نیکسټ ډیسکټاپ بیکګراوند دغه د ډیسکټاپ کوم والپیپر پې لګېدلی ده دغه والپیپر موږ ته څنګه کوي د دې پسې نیکسټ چې کوم یو د هغه یې درته راوړي دا له دې پسې بل لګېدلی ده رایټ کلیک کوم بیا ورته وایم نیکسټ له دې پسې بل کې یو چې لګېدلی هغه راوړي بیا ورته کلیک کوئ همداسې ترتیب باندې هر څومره چې تاسو ته مناسب وي دغه دوه ګرافیکس پراپرټیز او ګرافیکس آپشن دا دواړه چې دي دا معمول د وینډوز د ګرافیکس پورې اړه لري که چېرته ستاسو ګرافیکس بل ډیزاین وي بل قسم وي هغه تاسو ته تغییر کولی شي او دا به معمول یو بل طریقه باندې راځي تاسو هر څه دلته تغییر کولی شئ ګرافیکس ته راځو زمونږ انټل ګرافیکس دي ګرافیکس کنټرول پینل او دا د ستاسو ډسپلی کوم ترتیب باندې 3D څنګه درته وښایي سپورټ آپشن سپورټ پروفایل څنګه ده پاور څنګه ده هر یو باره کې تاسو معلومات درکوي ډېر نه ډسپلی بلټ ان ډسپلی ریټډ وي راځو نیو ته نیو کې موږ ډېرې زیاتې آپشنز لرو یا ډېر کارونه لرو اول فولډر کریټ کولی شو فولډر ته چې هر نوم تاسې ورکړئ احمد نوم ورته ورکړه او فولډر کریټ کېږي هر نوم باندې چې تاسو فولډر وغواړئ په هغه نوم باندې کریټ کولی شئ زه دا دوه آیکنز ډیلیټ کوم ځکه اضافي نوم ته ضرورت نشته شارټکټ مخکې مو هم دا ویلي وو دا دوه طریقو باندې راځي یا د پروګرام نوم لیکئ یا ډایرکټ براوز کوئ او مای کمپیوټر ته ځئ سی ډرایو او پروګرام فایل زه غواړم د نوټ پاډ پلس پلس کې کاروم کلیک او که د پروګرام نوم ولیکئ نوم یې هم راځي نوم یې دلته هم بدلولی سئ هلته یې هم نوم بدلولی سئ دا یې طریقه وه د شارټکټ په دې باندې به بیا یو بېله ویډیو جوړوو چې په ډیټیل کې دا ووایو ځکه ډېر اپلیکیشنز دي موږ کولی شو چې هر یو اپلیکیشن دلته راوړو مایکروسافټ اکسس ډیټابیس دغه اپلیکیشنز چې دلته موجود دي د دې ډایرکټ یو فایل دلته ته جوړولی شي نوم ورته ورکوئ ډي بي ته ډایرکټ دې نه دلته تللی شئ په ډبل کلیک ته ډایرکټ اکسس ته خلاصوئ خو زه فکر نه کوم دا موږ دلته ډېر ضرورت نه ده دا بیا چې کوم اکسس پروګرام وایي په هغه وخت کې دا موږ څنګه کوو خلاصوئ او هغلته ډیټیل ته ځو ګورئ بیا راځم دلته MS Word MS Word موږ راوړو خو دلته بل پروګرام خلاص شو د MS Word فایل ډایرکټ جوړوئ احمد د احمد په نوم باندې DOCX دا د دې لیټسټ ماډل ایکسټینشن ده له دغه ځینو بس دا د خپله هر یو اپلیکیشن تاسو ته کوي اکسس ډي بي همداسې که پاور پوینټ ته راسئ هغه به PPTX به یا بل هر ورژن چې وي د هغه ورژن مطابق همداسې ورډ او اکسل دا اکسل ده د ویډیو ډراینګ ده او دا چې ده مایکروسافټ پبلیشر زه راځم PPT پریزنټیشن ته احمد PPTX دا ایکس ماډل ده معمول د آفس مطابق دغه ایکسټینشن هم اپډیټ کېږي کله چې لیټسټ ورژن راځي دوی به ایکسټینشن کې متغیرات راځي وینرار
یا زپ هر یو چې تاسو وغواړئ دا راځي ټکس ډاکومنټ وغواړئ او دا یې زپ هغه یې ډر دا تاسو دواړه هر یو چې تاسو وغواړئ تاسو ته یې راوړي